بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز موږ د اس اس ټي جنرال پریپریشن شروع کړی دی. د اس اس ټي جنرال په پریپریشن کې موږ یو یونټ کور کړی دی د کلاس 9. د زموږ سره یونټ نمبر 2 روان دی. په یونټ نمبر 2 کې د 6 نمبر لیکچر دی. اوس دا لیکچر چې موږ دوره په ډیټیل کې اپلوډ کوو، موږ د یوې وجې اپلوډ کوو او هغه وجه دا ده چې موږ زیات سکور والو، یعنی کینډیډیټ چې کوم دی 80% مارکس سکیور کی، چې 80% مارکس دی سکیور کی په خپل دغه کې ټیسټ کې، نو دوی به خپل کم سیټ چې کوم دی هغه به سکیور کی. نو موږ د دغې وجې دا دوره په ډیټیل سره لیکچر اپلوډ کوو. که تاسو غواړئ چې موږ خپل 65% انګلیش چې کوم دی د اس اس ټي جنرال دا پریپیر کو، نو دا ویډیوز هم ستاسو لپاره جوړیږي. دا ویډیوز ګورئ، انشاءالله د 65% انګلیش کې به تاسو ته هیڅ قسمه ایشو نی د اس اس ټي جنرال لپاره. ټیک ده. نو اوس مونږ خپل فارمل لیکچر شروع کوو. د دې نه مخکې مونږ 50 ام سی کیوز تاسو سره شیر کړي دي، 25 په یو ویډیو کې، 25 په بل ویډیو کې. دا زموږ سره چې کوم دی اوس د 50 نه پاپله 51 نمبر ام سی کیو دی. د دې ځای نه واله تر 75 نمبر ام سی کیو پورې ونن موږ تاسو سره شیر کوو. نو دا چې کوم د دې ځای نه پاپله ام سی کیو دی، دا زموږ سره د وکیبلري بیسډ ام سی کیوز دي، او د دې نه علاوه زموږ سره کوم ټرانزیشنل ډیوایسز چې کوم دي د هغې باندې هم ام سی کیو شته. نو اول ته د وکیبلري دا ستاسو سره شیر کوو. نو تاسو کتی شئ چې زموږ سره 51 نمبر ام سی کیو کې وي د ورلډ ډیسټني اینڈ د پیسج ریفرز ټو. په دې پیسج کې چې کوم ډیسټني ورډ استعمال شوی دی، دا څه ته اشاره کوي؟ نو د دې مطلب دی پری ډیټرمنډ فیوچر، راتلونکي کوم وخت چې کوم دی د هغې موږ ته چې معلوم وي، یعنې د هغې په موږ ته څه علم وي، هغې ته موږ ډیسټني وایو. ها بل دی زموږ سره 52 نمبر د ټرم چینلایز اینڈ د ټیکسټ مین. د چینلایز دا ورډ چې کوم دی په دې کې د ټیکسټ کې د دې څه مطلب دی؟ نو هغه دی زموږ سره کنټرول اینډ ډایرکټډ. چې کله ته یو سړی کنټرول کړي او هغه له یو ډایرکشن ورکړي، نو دې ته موږ چینلایز وایو. اوس د دې نه پس بل چې کوم 53 نمبر ام سی کیو دی د ورلډ فیبریک اینڈ د فیبریک آف د نیشن مینز. د یو نیشن جامه، د دې مطلب څه دی؟ فیبریک اصل کې لباس ته وایي، خو دلته زموږ سره د سټرکچر مطلب دی. څه دی؟ سټرکچر، چې یو کوم به جوړیږي څنګه. ټیک ده. بل دی زموږ سره 54 نمبر what does creative energy mean in the context. دا creative energy مطلب څه دی په دې کنټکس کې؟ نو دی یو دی زموږ سره فزیکل پاور او بل دی امیجنیټیو سټرنث. نو دا امیجنیټیو سټرنث چې کوم دی دا زموږ سره کریټیو انرژي ده. ټیک ده. بل دی زموږ سره 55 نمبر د ورلډ امه ان د پیسج ریفرز ټو. دا امه چې کوم دی په دې پیسج کې چاته اشاره کوي؟ نو د مسلم کمیونټي دی، مسلمانانو ته اشاره کوي. ټیک ده. اور بل چې کوم دی د ټرم سبجوګیشن مینز. د سبجوګیشن مینینګ څه دی؟ یو نو د دې مطلب چې کوم دی کنټرول بای فورس. یو سړی په تا باندې حاکمیت کوي، نو هغې ته موږ سبجوګیشن وایو، یعنې ته محکوم یې. 57 نمبر 57 نمبر سوري 57 نمبر چې کوم دی سټینډرډ بیررز ان د کنټکس ان د ټیکسټ ریفرز ټو. سټینډرډ بیررز چې کوم دی په د ټیکسټ کې چاته ریفرنس ورکوي؟ نو هغه دی زموږ سره یو دی سولجر او بل دی لیډرز اینډ ریپرزنټیټیو. دا دویم چې کوم دی لیډرز اینډ ریپرزنټیټیو دی ته دغه ورکي اشاره ورکي. ټیک ده. اوس د دې نه پس چې کوم دی 58 نمبر ام سی کیو دی د ورلډ سپریم مینز. دا سپریم ورډ چې کوم دی د دې مینینګ څه دی؟ نو دا اولنی چې کوم دی هایست ان رینک ان آر اتھارټي، چې د هغه سره ډېر زیات پاور وي او هغه په هغې پاور کې د ټولو نه په ټاپ وي. ټیک شو، دې ته موږ وایو سپریم. ښه اوس دی زموږ سره 59 نمبر ام سی کیو د ورلډ انسپایرډ اینډ د انسپایرډ میلیونز اف مسلم مینز. د انسپایر ورډ کوم چې په دې فریز کې استعمال شوی دی، دا کوم ټایپ اف ورډ دی؟ نو دا دی زموږ سره انکریجډ. انکریج د دې مینینګ دی. ټیک ده. د دې مینینګ څه دی؟ انکریج یعنی خلک یو کار باندې آماده کول. 66 نمبر سوري 60 نمبر ام سی کیو دی د ورلډ سیر. د ورلډ سیر ریفرز ټو. سیر په دې ټیکس کې څه ته ریفرنس ورکوي؟ نو یو دی ا پرسن هو سیز او دویم دی ا پرایویټ آر ویژنري او بل دی ا ټیچر او بل دی ا ساینټیسټ. نو په دې کې دا
کم چې کم دی افراویت اور ویژنري یعنی هغه سړی چې د هغه ډېر دورندیش شي د هغه ډېر د لرې پورې سوچ رسي نو هغې ته مونږه سیر وایو. اوس دې نه وروسته چې بل کوم MCQ دی هغه دی 61 نمبر د ورډ سیج مینز سیج ورډ چې کوم دی ان د پیسج کلوزست اینډ مینینګ د دې کلوزست اینډ مینینګ مطلب چې کوم دی سینونیم د دې څه دی یو دی فالوور بل دی وایس پرسن او بل دی سټوډنټ او بل دی رایټر نو په دې کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی زموږ سره وایس پرسن د سیج مینینګ څه دی وایس پرسن هوښیار سړی ټیک شو بل دی زموږ سره uncharted waters uncharted waters refers to د دې څه مطلب دی یو دی dangerous seas او بل دی unknown areas or fields او بل دی political boundaries او بل دی maps نو unknown areas and fields دې ته مونږه uncharted water وایو ټیک ده دې پسې بل کوم MCQ چې کوم دی 63 نمبر به کې څه وي the word adventurer means the adventurer په دې ټکس کې چې استعمال شوی د دې مطلب څه دی نو هغه دی زموږ سره one who seeks excitement and challenges یعنی هغه بار بار ځان ته هدفونه ږدي او د هغه هدفونه چې کوم دی هغه پوره کړي ټیک شو بل دی زموږ سره 64 نمبر the word inventions mean د ایجاداتو نه څه مطلب دی نو دا دی زموږ سره new discoveries and creation دی meaning زموږ سره دا دی دې ته دا ریفرنس ورکړي 65 نمبر دی the word dynamic د dynamic څه مطلب دی نو هغه دی زموږ سره د dynamic په دې کې یو دی active and energetic دا زموږ سره دی correct meaning دی ټیک ده was 66 نمبر کوم MCQ چې دی په کې څه وي the word individuality refers to the individuality چې کوم دی په دې ټکس کې استعمال شوی دی دا څه ته ریفرنس ورکړي نو هغه دی زموږ سره یونیکنس یعنی ته د ټولو خلکو نه ناشنا یې ټیک ده بل دی زموږ سره 67 نمبر the word intellectual refers to intellectual څه ته ریفرنس ورکړي نو دا چې کوم دی related to mind and knowledge intellectual هغه سړي ته وي چې د هغه سره knowledge وي د هغه سره علم یې فهم یې نو دې ته دا زموږ سره ریفرنس ورکړي بل دی زموږ سره 68 نمبر absolute خودي absolute خودي څه ته دغه ورکړي ریفرنس ورکړي نو دا دی زموږ سره self hood or self realization یعنې ځان پېژندلو ته موږ absolute خودي وایو 69 نمبر دی the word perpetual and perpetual struggle means په دې perpetual struggle کې د perpetual څه meaning دی نو دا دی زموږ سره eternal and never ending دې ته موږ perpetual وایو ټیک شو اوس زموږ سره 69 وشو 70 چې کوم دی 70 کې وي the world explorer refers to explorer څه ته ریفرنس ورکړي a person who investigate new areas هغه سړی چې هغه نوې ځایونه دریافت کړي نو هغه ته موږ explorer وایو ټیک شو زموږ سره 71 نمبر دی the word motivate in the passage refers to دا motivate په دې passage کې استعمال شوی دی دا څه ته مطلب ریفرنس ورکړي نو هغه دی inspire to act یعنی څوک په یو اکشن باندې آماده کول ټیک شو 72 نمبر دی brilliance in the passage mean brilliance په دې passage کې د دې څه مطلب دی نو هغه دی زموږ سره brightness and intelligence دا زموږ سره دی correct meaning دی ټیک ده بل دی زموږ سره the word nova refers to دا nova word چې استعمال شوی دا څه ته ریفرنس ورکړي a star that has suddenly becomes brighter هغه star چې کوم ناڅاپه غوندې برایټ شي ډېر رڼا ورکړي نو هغې ته موږ نووا وایو ټیک شو دا یو سټار دی 24 نمبر MCQ دی سورس سورس په دې ټکس کې استعمال شوی د دې څه مطلب دی نو دې مطلب دی فلایز های یعنی ډېر دنګ الوتل دا شاهین یو کوالټي ده دا هغه هلته ذکر شوی ده اوس په 75 نمبر MCQ دی که نه چې which transitional device introduce اقبال's focus in poetry کوم transitional device د اقبال په دې poetry کې زموږ سره focus دی keeping this view in mind دا زموږ سره دی correct جواب دی ټیک ده اوس نن موږ ستاسو سره 25 MCQs نور شیر کړو د 75 پورې رالو د 50 نه والا تر 75 پورې انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به دا باقي 75 MCQ سوري 25 MCQ شیر کو زموږ سره په بل لیکچر کې اوسئ او که تاسو دې نه مخکې لیکچرز نه کتلی
نو زما سره په دې کې د یونټ 2 خپل پلیلیست جوړلی، د یونټ 1 خپل پلیلیست جوړلی، او په دې سره سره موږ بیسکس اف بیسکس فار اس اس ټي جنرال د هغې خپل یو دغه دی پلیلیست دی. په هغه پلیلیست کې به تاسو ته د ګرامر پورشن ډېر په اسان سره زده کولی شئ. نو دا ټول تاسو وزټ کولی شئ، ټول ډېر زیات هیلپفul دي. Once again, thank you so much for watching this video. Stay blessed and be prepared for your exams.